بسم الله الرحمن الرحیم صفدر حسین دی افریدی هب اف لرننګ یوټیوب چینل نه دی سی پلس پلس د نیکسټ ویډیو سره حاضر دی. معذرات غواړم دی سی پلس پلس یا داسې نور ویډیوز کې لږ غوندې کې لیټ شوم، دوه درې ورځې لږ مصروفیات مې و، خو هیڅ خبره نه ده. زه به انشاءالله تاسو له په کم وخت کې ډېر شی نار غونډ کوم. صحیح ده. ښه، مونږ لوپس کې خبرې کړې وې، نو لوپس کې مونږ فار لوپ ډسکس کړی او د لوپ ټایپس مونږ ډسکس کړی و. نو فار لوپ باندې مونږ ټول اگزامپلس چې څومره دي هغه ټول مونږ پرې کوو، او بیا به زه داسې چالو کوم چې نور لوپس دي نو په هغې به تازه یو یو یا دوه دوه ته وکړم او نور به تاسو په اسایمنټ کې وکړو. صحیح شوله. لکه لیټ سپوز ګورئ، موږ سره فرسټ کوشچن دی پرنټ ټیبل آف 10 up to 20. صحیح شوله. مطلب ټیبل چې کوم دی پرنټ 10 ټیبل چې کوم دی دا پرنټ کو تر 10 پورې. صحیح ده. مطلب 10 کم 10 10 دونې 20 10 یا 30 داسې سیکوینس کې. صحیح ده. چې هر یو دی موږ سره په خپل لاین کې ارسي. نو اوس وګورو په داسې سچویشن کې، لیټ سپوز کې مو سره ټیبل په داسې سیکوینس کې ډسپلی کیږي چې 10 کم 10 او 10 ملټیپلای بای 2 از ایکول ټو 20. نو کدی کې تاسو سوچ وکړو، دا رنګ ګوره 10 ملټیپلای بائی 3 ایکول 30. صحیح ده. مطلب تر 20 پورې به داسې د موسره لوډ شي. صحیح شوله که نه؟ تر 20 پورې به موسره لوډ شي 10 ملټیپلای بائی 20 ایکول ټو 200. صحیح ده. مطلب داسې سیکوینس کې. نو ګوره په دا ټیبل باندې تاسو سوچ وکړو، په دا پرابلم باندې تاسو ځان پوهیږو، که مونږ سره لوپ نه وای نو مونږ به مطلب 20 سټیټمنټس لیکلی او بیا به مونږ دا دا پروګرام چې کوم دی دا پرابلم به مونږ سارټ آؤټ کولی. صحیح. نو چونکه لوپ تھرو باندې مونږ داسې کورونه کولای شو چې هغه کې ریپیټیشن انوالو وي، لکه که سوچو کې ګوره دا موږ سره ریپیټډ سټیټمنټس دي. صحیح ده. په دې کې صرف د موږ سره دا پورشن چینج کیږي 1 2 3 4 5 تر 20 پورې، او دا رنګ دا ریزلټ نور ایکول ټو ساين او ملټیپلای ساين او 10 دا موږ سره سیم دی. ټیک. نو ګوره اوس په زه څه کوم، همدغه پرابلم زه تاسو له سارټ آؤټ کوم او حل کوم یې. نو مونږ به څه وکړو، ګوره دس ټیبل په کور دی، نو لازمی خبره او کوشچن دا دی چې د دس ټیبل نو مونږ د یوزر نه پوښتنه په دې کې نه کوو چې انټر نمبر فور ټیبل. صحیح شوله. نو مونږ به څه وکړو، جسټ ای لوپ ته پوره یو ویریبل ډکلیئر کو انټ آی ایکولز 1. ټیک. تو یا هلته ایکولز ما کو آی جسټ ډکلیئر کا. ټیک شوله. بیا څه وکړه، فار لوپ سټارټ کا. نو عمدغه آی چې دا کوم ډکلیئر دی دا انیشلایز کا د 1 نه، ځکه چې مونږ ټیبل د 1 نه سټارټ شوی 10 ملټیپلای بای 1. مونږ به 10 ملټیپلای بای آی کوو نو آی به د مونږ سره څه کوي، ون نه به سټارټ شي او تر څو پورې موږ سره آی لیس دین اور ایکول ټو 20 نه. صحیح شوله. نو ګوره 20 مو څه ولیکلو، ځکه چې مو ته ویل چې اپ ټو 20، مطلب د 20 پورې ټیبل مو ته شو کا. نو زه به تر هغه پورې به مو د کنډیشن چلیږي چې تر کومه پورې د آی ویلیو د لیس دین اور ایکول ټو د 20 نه، چې کله 21 شي د آی ویلیو نو لوپ کنډیشن به فالس شي، لوپ نه به بهر کنټرول لوډ شي. صحیح ده. زه څه کوم، نو اوس په دا کنډیشن زه په کومه طریقه فالس کوم، ځکه چې کدا همیشه د مو سره ټرو شو انفینیټي لوپ پی وي. نو ای 1 نه سټارټ شو دا چې که سوچ وکړي چې انکریمنٹ کیږي یو یو، نو موږ سره به دا داسې وخت روشي چې 21 لبه ورسیږي، چې 21 لبه ورسیږي نو دا کنډیشن به فالس شي، لوپ ټرمینیټ شي. نو زه به څه وکړم، انکریمنٹ آپریٹر به استعمال کوم. ګوډ. صحیح ده. آی مې پلس پلس کړو، باډي سټارټ باډي کلوز. اوس ګورو زه به څنګه ډسپلی کوم دا ټیبل. صحیح ده. نو ګوره زه داسې کولی شم کنه چې سی آؤٹ ډسپلی کوم ته څه یو میسج، ګوره 10 به په 10 شو شي، ملټیپلای به په ملټیپلای شو شي. داسې مو ایز اٹ از په کور دی. ګوره مو دا انډ ایل کړو، فی الحال زه تاسو لدارن کوم. نو ګوره موږ سره به 10 ملټیپلای 10 ملټیپلای دا به موږ له 10 لاین بونې شو شي. ګوره مو پروګرام رن کړل دوی دغ ځینه کمپایل اینڈ رن اف 11 بونې م کولای شي. نو که تاسو سوچو کو ګوره مو 10 ملټیپلای 10 ملټیپلای 10 ملټیپلای دا ایز اٹ از د مو سره ډسپلی شولو. صحیح ده. کنه اوس زه څه کوم، مونږ نیکسټ فوکس په دغ شي دا پورشن مونږ حل کړلو. دا پورشن اوس په کور دی. نو ګوره دا 1 دی، بیا به 2 3 4 5 6 داسې به کیږي که نه؟ نو هغې د پوره که سوچ وکړي که زه د آی ویلیو سره ډسپلی کوم نو په آی کې د مو سره 1 دی، چې 2 شي نو 2 به ډسپلی شي، چې 3 شي 3 به ډسپلی شي. نو ګوره زه څه کوم، دلته کنکیټ آپریټر مو استعمال کړلو، ځکه چې سټرنګ کې که زه آی ولیکم نو هغه به آی په آی ډسپلی شي. صحیح ده. که نه؟ ګوره زه دلته تاسو لیکم آی، نو دا چونکې اوس یو سټرنګ شو دا به په آی باندې ډسپلی شي، د آی ویلیو به مولا نرخلی وینې آی په آی شو. مو آی نه په کور دی، آی ویلیو مې په کور، نو ځکه زه ډبل کوټس نه بهر رووتلم، کنکیټینیشن آپریټر مې استعمال کړو، د آی ویلیو مولا روکا. ټیک. تو
مگر ما ته شو شي 10 ملٹیپلای بای آی آی کی به 1 وی دا سٹیټمنٹ به صرف یو ځل ایگزیکیوټ شي ځکه چې مونږ ویلی دوباره د کمپایلر نرسي بیا به څه وشي دا کنډیشن به چیک شي 1 لیس دین اور ایکول ټو 10 20 یس ټرو شو نو دا سٹیټمنٹ به ډسپلی شي شو کت شي 10 ایکس او دا بیا څه وکړي آی ویلیو ور وخل آی نه به یو ور وخل صحیح شولا اینڈ ایل به شي لاین به نیو شي نور څه نشته بره به لوړ شي آی به انکریمنٹ شي صحیح شي آی انکریمنٹ شي د مونږ سره آی 2 شي چې 2 شي نو ګوره 2 لیس دین اور ایکول ټو د 20 نه یس ټرو شو کنه لون دے بروشی ڈسپلے بھی شی 10x او دے آئی ویلیو نو آئی کے بے دو بھی نو مونگلا بے دو ڈسپلے شی صحیح دو گور زدہ توسلا رن کام نو توسلا بے پاتا ہولا گی مونگلا بے چا شو کی گی 10 ملٹیپلائی بائی 1 10 ملٹیپلائی بائی 2 10 ملٹیپلائی بائی 3 تر 20 پیرے زکا چا پا 20 بانے بے کنڈیشن ٹرو بھی چکلا آئی پلس پلس شی 21 شی کنڈیشن بے فالس شی گورا توسو دے پوئی دے پورا مدل تا یو سٹیٹمنٹ بولی کلو سٹیٹمنٹ آؤٹ آف فار لوپ صحیح دو کانا دا میں چلا ولی کلو چھ مونگلا پاتا ولا گی گی چھ 20 زالے کلا دا دے مونگ سا ڈسپلے شی او پا 21 وزال بانے دا کانڈیشن فال شی نو کمپائلر بدلتا رو شی مونگلا بے دا سٹیٹمنٹ ایگزیکیوٹ کی صحیح شولا گورا مو رن کرد دو چھ رن میں کرد دو وی نے 10 ملٹیپلائی بائی 1 دا اصل کے دے آئی ویلیو رو چھ تایی گورا آئی تر 20 پیرے لوڑ دو چھ کلا 21 شو کانڈیشن پر فال شو نو مونگ سا بیا لوب نا باہر کنٹرول لوڑ دو مونگ سا دا سٹیٹمنٹ ایگزیکیوٹ شو صحیح دو کانا نو اوز دا چھ کام گورا مو سا تر دغزی پیرے مسئلہ حال شوا اس ایکول ٹو سائن ڈسپلے کول دی نو ایکول ٹو سائن چونکہ دے آئی سزر ڈائریکٹ نشم لکھ رہے نو سب وکم کنکیٹینیشن آپریٹر او ڈبل کوٹس او سپیس او ایکول ٹو او بیا سپیس ٹھیک تو ڈبل کوٹس باندھ ٹھیک تو ندا بے موسا اس ایکول ٹو سائن ہم شو کی گورا مو دا رن کر دو چھ رن میں کر دو گورا مو سا تر ایکول ٹو پوریم پرابلم حال شوالو صحیح دو نیکس دے موسا ریزلٹ پکور دائی نو ریزلٹ کا سوچو کو کہ زد 10 او دے آئی ملٹیپلیکیشن سرا وکم دلتا صحیح شو څنګه وکم کزه دلته کمپایلر لګور انسټرکشنز ویر کم چې کنکیټ کوي سات شي یو ریزلټ 10 ملټیپلای بای آی ٹھیک تو نو دلتا گورا پا دخ سیچویشن کے بے دا ریل پروسس وشی دے ملٹیپلیکیشن سائن آئی کے چھے 1 وی نو 10 کم 10 پیش ہو کی چھے آئی 2 شی 10 دونے 20 پیش ہی چھے آئی 3 شی 10 تیا 30 پیش ہی ہر ہر لائن کے بے دا ملٹیپلیکیشن کی گی مولا پہ فل ٹیبل رو کی گورا مو دارن کرلو صحیح شولا نو گورا دا مونگ سا دے 10 ٹیبل تر 20 پیو رے چھے کم اے مونگ سرا پرابلم واغا مونگ حال کردو ٹھیک تو نو مطلب میں دادے چھے لوبز بانے تو سو دا سے پرابلمز حال کا ولے شو ٹھیک اوز گورو نیکس کوسچن او گورو دا فرسٹ کوسچن چھے کم دے دا مونگ حال کردو سیکنڈ کوسچن چھے انٹر اے نمبر تو پرنٹ فور ٹیبل صحیح شولا نو اوس ګوره موږ سره یو داسې کوېشن مطلب یو داسې پرابلم د موږ سره راغلو چې یو نمبر چې کم دی هغه یوزر انټر کیو دی هغه ټیبل د موږ سره تر 20 پورې شو شي صحیح دو نو چې نمبر یوزر انټر کوي څه وو کم سره ریکوایرمنټس چینج شول زبی یو ویریبل ډیکلیئر کم د انټیجر لیټ سپوز د نم په نوم یې سره په دا نم کې به زه د یوزر نمبر انټر کوم چې کوم هغه سو سٹور کوم چې کوم یوزر انټر کوي صحیح دو نو یوزر لا به زه اول میسج ویر کوم چې کوم میسج مو په کوېشن کې دی صحیح دو کوېشن کې دا میسج دی دا مو کاپی کړو دو او دلته مو ډبل کوټس کې پیسټ کړل نو ګوره انټر ا نمبر ټو پرنٹ فور ټیبل دا به موږ لا ایز اٹ از شو شي بیا به زه څو کوم سی ان په ترو باندې به ویلیو وخلم ا ویلیو به په نم کې سٹور کوم صحیح دو نو چې په نم کې ویلیو سٹور کوم مو دا سټیټمنټ ګوره دا سټیټمنټ فی الحال مو ډیلیټ کړل دو سکه چې اوس موږ چینج شو یا کا ډیلیټ کای نه دلته کمنٹ کا چھے تو سولا صرف پاتا ہو لگی گی صحیح دو گورا اس پہ دلتا چکی گی امونگنا بے نمبر وخری نمبر پہ پدا کے سٹور شی نو لوپ بے ایگزیکیوٹ شی خو لوپ کے اندنا ایت سم نشا نو ایت شای بے مونگنا نشو کی گی بلکہ دا سٹیٹمنٹ پہ لاسٹ کے مونگنا ایگزیکیوٹ شی صحیح دو کانا گورا موتا رن کردو شیرن میں کڑو گورا انٹر ہے نمبر فور ٹیبل لیٹ سپوز دے موئے 17 ٹیبل پہ کور دے خو مو پہ لوپ کی کلکولیشن ایت سم نہیں کردے نو سکا ٹیبل پہ مونگلا فی الحال نہ شو کی گی صحیح دو انہیں آئی لوپ نہ باہر سٹیٹمنٹ ایگزیکیوٹ شو لوپ 20 زال لوڑ خو پہ کینا نہ چا کوڈ ہونا نو سکا ایگزیکیوٹ نہ شو صحیح دو اس پہ مونگ چاوکو دا نمبر چے کم یوزر انٹر کی دے ٹیبل پہ مونگ تر 20 پورے بوزو صحیح دو نو کرو ام دلتا روشا سی آؤٹ پہ سی آؤٹ ولی کا ٹھیک تو او بیا چاو کا اس کا ڈبل کوٹس کی زا نم ولی کم نو آبے نم پہ نم شوشی گورا این ڈیل اما کریں گے گورا مونگ پرابلم حل کا کنا نو نم بے پا نم شوشی مونگ نم نئے پکور اے مونگ دے نم ویلیو پکور دو گورا زد سترہ مولی کرو نم پا نم بیز دل شوشو صحیح دو نو زد سکوام نم میں نئے پکور زبے دے نم ویلیو رو خلم نو ڈبل کورٹس بھی تیسے کم چے ڈبل کورٹس تیسے کم دا بے دے نم ویلیو رو آخری گورا اس کا تازہ رن کم وولی کم چے سترہ نو دا بے مونگ لے سترہ بیز دلے شو کی صحیح شوالا نو اس اے سترہ سا ملٹیپلیکیشن سائن پکور دے کانا لکا چنگ دلتا ہو دا ٹھیک تو نو ملٹیپلیکیشن سائن آیا موسا نہ چینج کی گی نو چے کم شای نہ چینج کی گی ڈبل کورٹس کے بیغا وولی کی گورا دا ڈبل کورٹس کے مولی کلو نو دا موږ سره نه چینج شي کې نو نم کې 4 سو ویلیو ایکس یعنی ضرب سائن به سره بالکل 20 زله شو شي
ګوره موده زه د چار ټیبل په کور دی نو ګوره چار ملټیپلای چار ملټیپلای چار ملټیپلای اوس هم هغه رنګ ون ټو تھری فور تر ټوینټي پورې دا شو کول دي نو هغه د موږ سره آلریډي په آی کې پروت دی نو ما ورته کنکیټ ساین استعمال کړو د آی ویلیو مور واخسته و سره ټیک تو نو اوس ګوره که زه دا رن کړم او بیا زه داسې وای ان سا انټر کړم انټر نمبر فور ټیبل موده زه نائن انټر کړم نو ګوره نائن ون نائن ټو نائن تھری تر ټوینټي پورې لوړلو اوس ایکول ټو ساین او ریزلټ په کور دی نو زه څه کوم ګوره د ایکول ټو ساین د پوره مو بیا کنکیټ ساین استعمال کړو ډبل کوټس کې مو ایکول ټو ساین واچولو صحیح شوله بي ځله به د ایکول ټو ساین هم سره اگزیکیوټ کیږي چې لوپ تر کومه پرې سي او بیا به زه څه وکړم کنکیټ ساین به استعمال کوم او اسره به څه وکړم دا ځله نم ګوره آ ځله مو څه کړیو ټین ملټیپلای بای آی مې کړیو دا ځله به زه نم ملټیپلای بای آی کوم یعنی په نم کې چې هر ویلیو یوزر انټر کړی وي د هغې سره آی ملټیپلای کا ون آی کې به ون وي ټو تھری فور فایو سکس داسې به روان وي دا ټیک تو مو ګوره دا سیو کړلو او پروګرام مې چې څنګه رن کړلو موږ نه به ګوره دا پښتنه وکړي انټر نمبر فور ټیبل مو ته چې بارہ ټیبل مې په کور دی نو ګوره بارہ کم بارہ او بارہ دونه چوبیس او بارہ تیا چتیس او بارہ بیس دو سو چالیس ټیک تو موږ دا شو کړلو صحیح دو کنه نو دا د موږ سیکنډ پرابلم هم حل شولو تھرډ پرابلم لروشه تھرڈ شی ہوں ہمارا ٹیبل ہے انٹر اے نمبر فور ٹیبل انٹر رینج فور ٹیبل صحیح دو نو مطلب اس دے مونگ چکم دا پروگرام دے دا صحیح پروگرام نہ دے ویلے صحیح نہیں دا دے ہر یو نمبر ٹیبل خو مونگ لرکائی خو تر بیس پیرے رکائی کہ دے شی موئی بیس پیرے نہیں پکور دے موئی دس پیرے پکور وی موئی پانچ پیرے پکور وی یا موئی سو پیرے پکور وی یعنی یوزر لائے دا سے رینج ہم انٹر کول پکور دی شی مو ٹیبل تر دا پیرے پکور دے صحیح دو نو دلتا سا کنڈیشن اس تر بیس پیرے بوزم نو زبی بیا تر رینج پیرے کنڈیشن بوزم سنگے بے بوزم گورا زو سیو ویریبل ڈیکلیئر کوم لیٹ سپوز اے رینج پنو میسرا اینی نیم تاسو ورکولای شو خو نیم سیلف ایکسپلینیٹری په کور دی چې مطلب د نومې نم پته لګی چې د مقصد دا دی نو رینج کې بزت شی سٹور کوم ګورا انټر نمبر فور ټیبل بی یوزر انټر کی بیا به زه وتاوم چې انټر رینج فور ټیبل مطلب د ټیبل د پورا رینج هم انټر کا چې تر سو پرې تو ټیبل په کور دی صحیح دوکانه نو هغه به زه ویلیو په رینج کې سٹور کوم نو چې رینج کې سٹور شي نو زبه و سو کم لوپ په د 1 نه سٹارټ کم او تر رینج پرې بوزم صحیح دوکا 20 پوری وینو دا خو ښه خبره نشو هر ټیبل به مولای بیس پورے شو کی گی نا دے مو دازل دے رینج پورے ٹیبل پہ کور دے کنڈیشن دے مو سکورا چینج شو لیٹ سپوز صحیح شولا یوزر انٹر کر دو فائف ٹھیک شولا او فائف ٹیبل یہ پکور دے او رینج کے سات انٹر کر دو صحیح دو نو سب اوشی گورا پر رینج کے بے سات ویلیو بھی آئی بی دے ون نا سٹارٹ شی ون لیس دین اور ایکل ٹو سیون یس ٹرو شو سب او کی نم کے بس فائف بھی فائف ملٹیپلائی بائی ون بھی شی او فائف پہ فائف شو شی ایکس پہ ایکس ہو آئی کے بھی ون بھی ہو بیا پہ فائف ملٹیپلائی بائی ون یعنی پانچ کم پانچ پہ شو شی لائن بھی نیو شی چھ لائن نیو شی گورا بیا بے دا لوڈ شی انکریمنٹ لا چھ انکریمنٹ شی آئی بے پلس پلس شی ٹو بھی شی ٹو لیس دین اور ایکل ٹو ایس اے ون نا یس ٹرو شو سو کا نم شو کا پانچ او ایکس پہ ایکس ہو دو ٹھیک تو نم یعنی پانچ او ملٹیپلائی بائی دو یا آئی بے دو ویلیو نے پانچ دو نے دس ګوره تر سات پیرې به لوړه شي په سات باندې مو کنډیشن ټرو شي چې کله بیا آی پلس پلس شي او آٹھ شي نو آی کې به آٹھ وي آٹھ لیس دین اور ایکول ٹو دی د رینج نه یعنی د رینج کې به سیون وي نو فالس شو چې فالس شي د کنډیشن لوپ نه به بهر کنټرول لوړ شي دا سټیټمنٹ به ایگزیکیوټ شي صحیح دو کنه نو ګوره اوس دا موږ داسې ټیبل دی چې دا بالکل د کې هیڅ مسئلے نشته ځکه پکې مسئلے نشته چې دا د هر نمبر ټیبل اور تر هر رینج پرې ټیبل دا موږ لر کوي ګوره مو رن کړلو مو ټیبل په کور دی د 100 ټیک تو تر 100 پرې مو په کور دی تر 12 پرې صحیح شولا ودل دو د 100 ټیبل یې مولا تر 12 پرې رو کړلو اوس ګوره مو بیا رن کړلو چې بیا مې رن کړلو نو ګوره مو اسې مې سولوس د 50 ټیبل په کور دی تر 3 پیره نو ګوره دا تر 3 پیره لوړلو مطلب دا د مونږ د طبيعت مطابق ټیبل اوس جوړ شول صحیح دو کنه نو بل خبره مې دا کوله چې ضروری نه و چې آی به مونږ د 1 نه سٹارټ کوو زنه ټیم به تاسو را پرابلم چینج شي لیټ سپوز هم دا پرابلم اوس زلک چینج شول غوړم یو کس مونږ ته وایي چې یاره داسې چال وکو چې یوزر نا ټیبل انټر کو چې انټر ا نمبر فور ټیبل ٹھیک شو لیٹ سپوز کہ اگر پانچ انٹر کرو چھ اگر دے 20 نہ سٹارٹ ووخلی او ڈیکریمنٹ کیے گی مطلب پانچ ملٹیپلائی بائی 20 از ایکول ٹو 100 او پانچ ملٹیپلائی بائی 19 او پانچ ملٹیپلائی بائی 18 نو گورا مطلب اس دے موسا یو یو رقمی گی مطلب داسې سچویشنز به موږ څنګه هندل کوو ټیک تو لکه اوس د موسا روشي چې یوزر اسې مثال هر سنټر کړي او ملټیپلای بای 20 او یا 20 وی یا رینج وی یا هر شای وی فل حال لکه زه 20 اخلم صحیح دو بیا به رینج باندې مکو او ترنګ بیا موږ لا شوشي 5 ملټیپلای بای 19
داسې سیکونس کې چې موږ لا مطلب ټیبل شو شین اوس ګوره دلته تاسو کا سوچ وګورو چینج وره خبره مطلب یو داسې ویریبل په کور چې هغه سٹارټ شي دی 20 نو روان وی روان وی روان وی تر اخره پورې 1 لور رسیدي صحیح شولا 1 لور رسیدي چې مطلب موږ لاست سټیټمنټ داسې شو شي 5 ملټیپلای بای 1 از ایکوال ټو 5 ټیک تو هغه نه بعد ختم شي نو داسې سیکونس په موږ څنګه ډیسپلی کوو اوس ګورو فلحال زه دا رینجونه ختموم زه څه کوم یوزر به نمبر انټر کی او هغه دی 20 نه ڈکریمنٹیشن باندې روشی صحیح دو نو ګوره انټر نمبر فور ټیبل او رینج فی الحال مو ختم کړلو او دا ځلې چې کوم نمبر یوزر انټر کی لیټ سپوز 5 دغه ټیبل د شو شي دی 20 نه د سٹارټ واخلي او په 1 دی ودرېږي نو دا سې سچویشن کې ګوره زبې آی انیشلایز کم دی 20 نه ځکه چې ملټیپلیکیشن د مو 20 نه سٹارټ شو خو چونکی 20 پیدا کمیږي مطلب آی کا زدا په ذهن کې ازیوم کم نو اوس به زدلته کنډیشن چینج کوم څنګه به چینج کوم چې تر څو پیر آی د موږ سره غاټه وي یا برابر وي دی 1 نه ٹھیک تو نو اوس ګورو آی کی 20 دی 20 غاټه یا برابر دی 1 نه یس ٹرو شو لوړ بشي نو اوس کا آی ز پلس پلس کم 20 پی 21 شي نو موږ خو 19 پکورو او چې 21 شي 22 23 24 دا برا خېجن نو همیشه به دا کنډیشن ټرو وي ځکه چې دی 20 نه برا ټوله هن سیم دی 1 نه غاټی دی نو زبه دا لون دی راولم مو ته سول ویل انکریمنٹ اور ڈیکریمنٹ ٹرائز ٹو میک دا لوپ فالس ٹھیک تو دا څه کوي کنډیشن په څن اڅه طریقہ فالس کوي نو دلته به زوز دا کنډیشن په کومه طریقہ فالس کوم چې زه د آی ویلیو کاما کم څنګه به کوم آی ماینس ماینس مو کړو ٹھیک شولا لیټ سپوز په شروع کې مو سده آی ویلیو 20 تو نو 20 د موږ سره ورډ غاټ یا برابر دی ایک نه یس ٹرو شو کنه چې ٹرو شو لون کنډیشن ٹرو شو لون دی بیروشي سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي آی به بیا ګوره ماینس ماینس شي چې ماینس ماینس شي مو ته سلا ویلی ماینس ماینس څه کوي ای ویریبل دی ویلیو نه یو ویلیو کمای نو 19 به شي 19 هم غاټ ته 18 به شي 18 هم غاټ ته اخره کې به 1 شي 1 غاټ یا برابر دی 1 نه یس کنډیشن به ټرو شي رن به شي چې بیا آی ماینس ماینس شي آی به 0 شي نو 0 غاټ یا برابر دی 1 نو کنډیشن به فالس شي چې فالس شي لوپ نه به بهر وځي دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي او پروګرام به ختم شي ٹھیک تو مطلب مې دای چې تاسو دا سه پرابلمز هم ورلای شي نو اوس ګورو دلته به مو څه شو شي نم کې چهار یو نمبر یوزر انټر کې لیټ سپوز 7 آی ویلیو به شوشی نو آی کی به 20 وی نم ملٹیپلائی یعنی 7 ملٹیپلائی بائی 20 هغه به شوشی بیا نور څه نشته برا به وخیږي آی به ماینس ماینس شي آی به 19 شي په 19 باندې به دا کنډیشن ټرو شي بیا به نم شوشی ایکس به شوشی او د آی ویلیو به 19 وی نو په دا طریقه به ګورم ټیبل روان وی مو ګورم دا رن کړو چې رن مې کړو نو اوس که تاسو وګورئ مونږ دا ویلیو غوړي لیټ سپوز مو 7 انټر کړو نو 7 انټر کړو ګورم مو 7 ملٹیپلائی بائی 20 7 ملٹیپلائی بائی 19 18 تر 1 پرې راغلو ٹھیک تو مطلب د مودای چې تاسو سره پرابلمز هر څنګه چینج کیږي تاسو به لوجیک ګورو چې کوم شای چینج کیږي او په کومه طریقه باندې چینج کیږي صحیح دو کنه دا رنګ ګورې موږ سره نورې کوېشن هم دي دي کې لیټ سپوز تاسو ته وی چې پرنٹ اوډ سیریز فرام 1 ټو 100 صحیح شولا نو اوډ سیریز فرام 1 ټو 100 زه به څنګه اوډ سیریز د 1 ټو 100 پورې ډیسپلی کوم صحیح شولا اوډ نمبر زوالو پیژنو پرنٹ اوڈ نمبر صحیح شولا نو اوڈ نمبر بھی سنگ پہ جانے موسا 1 دے 3 دے او 5 دے او 7 دے او داریں گے روان وا 99 دے ٹھیک تو تر 100 پہ ریلیٹ سپوز پہ دیکھے چھے سمرا ہم اوڈ نمبر دی اگا مونگ ڈسپلے کا انو گورا ہے 1 او 100 پہ مانس کے چھے سورا اوڈ نمبر دی نو تو سو پہ دا سیکوینس بانے لگ سوچ وکو دا سیکوینس کے سے چینجز روان دی کچھ ریزے یو ویریبل ڈیکلیئر کم لیٹ سپوز انٹ آئی ٹھیک شولا او آئی پر لوپ کے ذہنی انیشلائز کم دے 1 نہ ٹھیک تو لیٹ سپوز فار او انٹ او آئی از ایکول ٹو 1 او زد دا آئی ویلیو پر لوپ کے دینا شو کاوم سی آؤٹ ڈسپلے کاوا چا دے آئی ویلیو او ویسرا سکاوا یو دوا سپیسز ویر کاوا ٹھیک تو لائن مان یو کاوا مطلب پتا سی سیکوینس کی دے مولا شو کی گی صحیح دو کا سپیسز ویر کئی کا سپیسز نویر کئی کاما ویر کاوا لکا سنگی دو دا کاما ویر کڑی دو نمو کاما ویر چاوا لکا صحیح شوالا نو اس گورو آئی کی ون دائی کانا نو زه چې اوس آی پلس پلس کوم مولا به 2 شي لکه ګوره زه څه کوم رینج د موږ سره څوره دی 100 دی کنه تر 100 پرې ډسپلی کول دی نو زه به څه وکم دلته چې آی تر څو پرې لیس دین اور ایکول ټو وی د موږ سره دی 100 نه صحیح شولا نو ګوره آی پلس پلس کاوه اوس چې زه آی پلس پلس کوم نو دا خو به موږ سره ګوره آی کې 1 دی 1 2 3 4 5 یعنی ټوله هن سی به دی موږ سره اوس شو کوي صحیح شولا ایک نه اخر تر 100 پرې ٹھیک تو ګوره تاسو دا وګورو کنه 1 2 3 4 5 6 تر 100 پیر دا مولا هر څه دو ډیسپلی کړل صحیح دی مو 100 پیر نه پکور دمو په دې کې اورډ نمبرز پکور نو اورډ نمبرز به زیات نه څنګه رټولاو
نو زه چې آی پلس پلس کوم نو ګوره آی کې 1 وو چې 1 سا 1 پلس شي 2 بشي نو زه به دې په ځای باندې ولیکم آی از ایکول ټو آی پلس 2 ٹھیک تو یعنی کا تو سو سوچ وکو دے آئی ویلیو کی کا مونگ دو جمع کو دا بے مونگ لا نیکسٹ آرڈر کئی زکا چھے دے آرڈ نمبر خاصیت دا دے چھے ویسا تا ای ون جمع کئی تولا بے آرڈ در کئی لکا ون ملٹیپلائی بائی ٹو تری تری ملٹیپلائی بائی ٹو فائف فائف ملٹیپلائی بائی ٹو سیون دا سی سیکوینس پیرا وانوی گورا آئی کے چھے کلا ون وی کانا ون لیس دن اور ایکول ٹو دے دے ہنڈرڈ نا ٹروش وہ ون بے ڈسپلے کی بیا بے سو کی دینا بعد بے لوڈ شی دلتا چھے دلتا روشی آئی کت شے آئی کے اسٹور کا تھی شے اسٹور کا اے آئی ویلیو آئی کت شے ون پلس ٹو نو چھ بے روشی تھری تھری روک لو کنا تھری بے پائی کے اسٹور شی بیا بے اگین آباد کنڈیشن دوبارہ چیک شی تھری لیس دین اور ایکول ٹو دے دے ہنڈریڈ نا یس تھری بے ڈسپلے شی بیا بے لوڈ شی آئی کت شے وکا آئی پلس ٹو نو آئی کے گورا زڑا ویلیو اس شے وا تھری تھری پلس ٹو شیش وہ فائیو نو آئی کے بے فائیو اسٹور کی فائیو لیس دین اور ایکول ٹو دے ہنڈریڈ نا یس ڈسپلے کا فائیو پہ ڈسپلے کی بیا بچے اوشی آئی کے اسٹور کا چھ آئی پلس ٹو یعنی فائیو پلس ٹو سیون بھی پدا سیکوینس کے بیدارہ ون بھی آخرا کے بھی منگسا ستان میلا وہ رسی چھ ستان میلا وہ رسی چھ بوشی پ آئی کے اسٹور کا چھ ستان میں پلس ٹو نو نونان میں بھی نونان میں لیس دین اور ایکول ٹو اے ہنڈریڈ نا یس ڈسپلے بھی یقینا بات بس ہو کہ آئی کے اسٹور کا آئی پلس ٹو نو آئی کے بچ چھ نونان میں نونان میں پلس ٹو بچ چھ ون او ون یعنی ایک سو ایک پیشی ایک سو ایک وڑو کا یا برابر دے دے ہنڈریڈ نا نو فالس شو کنا بس یہ لوپ نہ باہر بے کنڈیشن کنٹرول لوڈ شی صحیح دونوں گورا دا بھی موسا آڈ نمبرز ڈسپلے کی مور رن کر دو پروگرام کا تو سو گرو دا یہ موسا آڈ نمبرز ایک نہ اوخلا تر سو پیرے مو ڈسپلے کر دو اس کا تو سلا سو کوئی چی ایک نہ تر دو سو پیرے آڈ نمبر ڈسپلے کا کنڈیشن دلتا جس تر دو سو پیرے بوزا یو زلے مونگ سٹیٹمنٹ لکھ لے نو دا اصل کی موسا لوپ لوپس ایڈوانٹیجز دی یو سٹیٹمنٹ مو لکھ لے دے اوپر دے بونے مونگ بار بار کور کا گورا تر دو سو پیرے سمرا آڈ نمبر زیتا ڈسپلے کرل اس کا توسلا تو گورا ہوئی ڈبل کوشچن چھ ای ون نمبر ڈسپلے کا نو ای ون سیریز ایم سا سشی نہ اسٹارٹ کی گی گورا زیرو نہ اسٹارٹ کی گی زیرو او داریں گے ٹو او داریں گے فور او داریں گے سکس او داریں گے ہنڈریڈ صحیح شو کا نا اس گورو کا آئی انیشلائز کم دی زیرو نا اے ون پہ زوائے بنے مدل تا زیرو کڑو او چھے آئی تر سو پر لیس دین اور ایکل ٹو دے ہنڈریڈ نا سکا چھے موسا رینج ہنڈریڈ دے سو کا آئی از ایکل ٹو آئی پلس ٹو کا وا نو آئی کت چھے دے موسا زیرو زیرو پلس ٹو از ایکل ٹو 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 پلس ٹو از ایکل ٹو فور فور پلس ٹو از ایکل ٹو سکس یعنی پتا سیکوینس بنے وے تے موسا ڈسپلے کا ہی صحیح شو لو گورا مودا رن کر دو چھے مودا رن کر دو یہ موسرا دا ای ون نمبر شول صحیح دو اوسا دا سٹیٹمنٹ مو لیکل ہے کا تو سو سوچ کری ہوئی مو پریویس لیکچر تو سو کتلی مو تو سلا کمپاؤنڈ اسائنمنٹ سٹیچ کری ہوں یعنی دا مو لینتھی پروسیس لیکل ہے یہ دی پزوئی کا زدہ سے بولی کم چھے آئی پلس ایکول ٹو ٹو یہ دخ سٹیٹمنٹ مطلب زدائی گورا مو دلتا ویسا رکمنٹ کی بولی کوئی دے مطلب دائے چھے آئی از ایکول ٹو آئی پلس ٹو ٹک شوالا دس از کالڈ وٹ کمپاؤنڈ اسائنمنٹ آپریٹر صحیح شوالا فار ایڈیشن نو دا ما کور تو سر کئی لکا کم مو اے دا وقتی نہ کرے چھ آئی از ایکول ٹو آئی پلس ٹو ٹھیک شوالا نو ہوپ فلی چھ تو سب بالکل پدا بونے پوئی ہو ہمون سرا نور ہم دا دوی کوشچن ہی خوچون کہ ویڈیو دے موسا ڈیرا زیوتی گی نو زب تو سلا پا بلا ویڈیو کے دا کوشچن ہم یا سو بے نور ہم جوڑے کم پا فار لوپ پیتا وکم نو دا موسا فار لوپ بونے کوشچنز پارٹ ون ویڈیو شوا او پا فار لوپ بونے بے کوشچنز پارٹ ٹو ویڈیو کم زا بیا چھے کلا مونگ وائل او ڈو وائل لوپ سی آئی نو پا غی کے بزت اسلا ایک کا دک کا کوشچن دے دینا وکم آنور بے تو سو ایز این اسائنمنٹ آپریٹر سوری ایز این اسائنمنٹ سالو کو صحیح شوالا کانا نو امید لرم چھے ویڈیو بیم ڈیرا خوا خشی بی زبے کوشش کوم چھے دا سے سمرا خوری خوری پروگرامز بی او پرابلمز بی اکثر چھے پیپرو کی کمر سی آگا بزت اسلا خوما خوا بسرا کوم خو زڑا بیا ہم ماو چھے زکلا دا سی پلس پلس کورس کمپلیٹ کم بیسکس نو زبے تو سلا یو پیپر پدا بونے ویڈیو جوڑا کم چھ پیپر بھی مونگ سنگے سولف کاؤ ٹک شوالا کانا نو ویڈیو یور دوسرا شیئر کو چینل سبسکرائب کو ویڈیو خوما خو لائک کاؤ ٹک تو مو صرف آؤٹ پٹ کے تو سنا عمدہ پکور دی صحیح دو یور دوست خبر کوئی چینل نہ ویسے بالکل شیئر کو صحیح یہ دے سزی تو سنا اجازات غورم پالا بونم سپورم اللہ حافظ.